सूरत सर रबत आगा पदी तरीक़ा बांदी मौजूद दे चिमख के आयात सूरत मुबारक के रब्बुल आलमीन ऐलान द जिहाद उको चितासु जिहाद कवई नदी सूरत मुबारक के रब्बुल आलमीन आगा कसान जिक्र कई चिदा जिहाद बदचा सर कवई नो सूरह अनफाल की ऐलान द जिहादु औ पदी सूरत की चिदा जिहाद बद कमो डलु सर कवल ग्वाड़ी रब्बुल आलमीन आगा डली जिक्र कई औ दा सूरत सूरत तौबा ददी पशोरो की बिस्मिल्लाह निश्त दे हर सूरत पशोरो की बिस्मिल्लाह लिखली दा उददी सूरत पशोरो की बिस्मिल्लाह न द लिखली नो ददी सवजदा अहादीस मुबारकों के राजी इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु द उस्मान इब्न अफ़्फ़ान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु न तपूसु को उस्मान इब्न अफ़्फ़ान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अगर सहाबी दे चाग जामी द कुरान दे कुरान अगर आ जमा कड़े हो द कुरान जमा कउन के सहाबी उस्मान इब्न अफ़्फ़ान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु दे नो इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हुमा द उस्मान इब्न अफ़्फ़ान रज़ी अल्लाह ताला अन्हुना द बिस्मिल्लाह द निलिकलु तपोस उको ची द दी सूरत पशोरो की वली बिस्मिल्लाह निश्त दे नो उस्मान इब्न अफ़्फ़ान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु तो फरमाइल ची रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वफ़ात शो औ मुंग तैदा वज़ाहत उनको चिदा जान ल जुदा सूरत ते औ कुद सूरत यवा हिस्सा दा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द दुनिया न लाड़ खुमुंग तैदी तसरीह औ वज़ाहत न दे कड़े चिदा मुस्तकिल सूरत ते जान ल रो औ कन द बुल सूरत हिस्सा दा नो ददी वजना मा पदी सूरत पशोरो की बिस्मिल्लाह निश्त दी क बिस्मिल्लाह वर सर लिकले शवे वे नो ब्या खुब यकीनी व चिदा जान ल मुस्तकिल सूरत ते औ हाल लावे च रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा वज़ाहत नौ कड़े चिदा मुस्तकिल सूरत औ दा जुदावालेम पकी ज़क कड़े दे द नूर सूरतुन नए जुदा कड़े खुदे नो दा जुदावाले पकी ज़क रागले दे कदा फसल औ जुदाई पकी नवे कड़े नो दा खुब बिया द बुल सूरत हिस्सा गर्जे दलेवा नो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुदा तसरीह हम न द कड़े चिदा द बुल सूरत हिस्सा दा नो नई दावीली चिदा द बुल सूरत हिस्सा दा नई दावीली चिदा मुस्तकिल सूरत ते नो मुंग बिस्मिल्लाह ज़क उन लिकल चिदा मुस्तकिल सूरत न दे दा तसरीह न दरागले औ दा जुदावालेम पकी ज़क द नूर सूरतुन न उको कदा जुदावालेम नवे कड़े नो ब्या खुबदा द बुल सूरत यौ जुज़ गर्जे दलेव औ नबी अलैहि सलाम दा वज़ाहतुम न दे कड़े चिदा द बुल सूरत जुज दे बिया बस्ता ज़हन तदा सवाल राजी चिदा द सूरह अनफाल नरुस्तु वली जिक्र क द बुल सूरत नरुस्तु वली न जिक्र कौ नो उलमा वाई चिदाई ददी नरुस्तु ज़क जिक्र कड़े दे चिददी द्वाड़ो मजमून औ मतलब द यो बल सर यौ शान दे अल त हुक्म द जिहाद दे औ दल द ची जिहाद द चा सर की अगा खलक़ी जिक्र कड़े दे नो द सूरह अनफाल औ द दी सूरत मजमून अगा द यौ बल सर यौ शानो नुज़कई द सूरह अनफाल नरुस्तु जिक्र को बल सूरह अनफाल चो दा प मदीना मनव्वरा के अवल नाजिल शवेव औ सूरह तौबा चो दा आखिर नाजिल शवेव नुज़कई दा प सूरह अनफाल पसी जिक्र का
او علی رضی الله تعالی عنه نه روایت دی چې هغه وایي بسم الله د امان د پاره راځي، د امن د پاره. بسم الله الرحمن الرحیم په دې کې سلامتیا ده. نو بسم الله د امان د پاره راځي او په دې صورت کې رفع د امان ده. په دې صورت کې الله نبی علیہ السلام ته وی اعلان وکا، مشرکانو ته ووایه چې بری دې ستاسو نه الله او د الله رسول، باس وادي مادي ختمی دی او د جنگ اعلان ورته وکا. نو بسم الله علی رضی الله تعالی عنہ دا د امان د پاره راځي او په دې صورت کې امان رفع شوی دی. بهر صورت دا سورۃ التوبه چې دا چې یو سړی د دې تلاوت کوي نو آیا چې بسم الله به اول کې وی او کبه نه وی؟ نو مسله دا ده که یو سړی صورت دا تلاوت د دې صورت نه شروع کوي، لکه ته قرآن کولو کې او د دې ځای نه تلاوت شروع کوي، نو به اعوذ بالله وی به بسم الله وی. ځکه دا خو د قرآن د تلاوت آداب دي چې د قرآن تلاوت ته د هر ځای نه شروع کوي نو به اعوذ بالله وی به بسم الله وی. نو که د دې ځای نه ته تلاوت شروع کوي نو به اعوذ بالله وی به بسم الله الرحمن الرحیم وی. او چې کله تلاوت کې او دا صورت ترته په منځ کې راغی، روان تلاوت ته او دا په منځ کې راغی، نو علما وایي نه به اعوذ بالله وی او نه به بسم الله وی، ډایرک به دا صورت چې هغه ختم کی براءة من الله ورسوله، ډایرک به دا صورت شروع کی، نه به اعوذ بالله وی نه به بسم الله وی. هر چې بعضی خلق وای چې دا صورت شروع کوي نو وای به چې اعوذ بالله من النار ومن شر الکفار، زه پناه غواړم په الله سره د اور نه او د شر د کفارو نه. علما وایي دا د ځان نه جوړ کړلی شوي دي او دا ویل خلاف سنت دي، دا د سنتو نه خلاف دي، دا به نه وای، دا د ځان نه جوړ کړلی شوي دي چې دا به وای دا به وای دا به وای. د دې صورت متعلق ډېرې خبرې خلقو اسې د ځان نه جوړې کړي دي، او دا د دې دپاره دی او دا د دې دپاره دی او دا د دې دپاره، دا اسې خود ساخته خبرې دي. دا د قرآن حصه ده او دا قرآن کریم څنګه چې نور قرآن کریم دی اق شان د دې صورت فضیلت او د دې تلاوت باعث اجر دی او د ثواب دی. خو به هر صورت صرف د نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته رب العالمین ویلی دی چې د براعت اعلان وکړه چې زما ستاسو منځ کې چې کومې وعدې وي هغه نورې ختمې دي. براءة من الله اعلان د بیزاری دی، اعلان د بیزاری دی، من الله د طرف د الله نه، اعلان د قطع تعلق دی د طرف د الله نه، ورسوله او د طرف د رسول د الله نه، الى الذین عاهدتم من المشرکین، هغې کسانو ته چې تاسو ورسره واده کړي وه د مشرکانو نه، نو هغې ته اعلان وکړه. دا تقریبا 4 ډلې وي. یوه هغه ډله وه چې واده ورسره شوی و وقت مقرر شوی و. دویمه هغه ډله وه چې هغې سره واده شوی و وقت نو مقرر شوی، او یوه ډله پکې داسې وه چې د هغې سره اډو واده شوی نه وه. نو دا مختلفې ډلې دي، په ترتیب سره به د هغې ډلې ذکر کیږي. نو براءة من الله اعلان د بیزاری دی د طرف د الله نه، د قطع تعلق دی د طرف د الله نه، ورسوله او د رسول د الله نه، الى الذین هغې کسانو ته عاهدتم من المشرکین چې تا ورسره واده کړې وه د مشرکانو نه، د هغې سره تا واده کړې وه. نو علما وایي چې د دې نه مراد هغه ډله ده چې معاهده ورسره شوې وه
خو وقت نو مقرر شوی او د دینه مراد هغه ډلم کې دی شي چې د هغې سره هیڅ معاهده نه شوي. مشرکینو کې بعضې داسې مو د هغې سره هیڅ معاهده نه و شوي، نو هغه دوه ډلې چې واده ورسره شوې وه خو وقت نو مقرر شوی یا ورسره واده بالکل نه وه شوې، نو دې دواړو ډلو ته ووایه فسیحوا فی الارض 4 اشهر وګرځئ په ځمکه کې 4 میاشتې، یعنی دې دواړو ډلو ته 4 میاشتې مهلت ورکه چې یا په اسلام کې داخل شئ 4 میاشتې دي یا بل طرف ته چرته لاړ شئ. 4 میاشتو نه پس په تاسو ته ګورئ بیا امن نه وي. 4 میاشتې موقع ده، اسلام قبول کئ یا بل ځای ته بل چرته لاړ شئ. ګورئ که د 4 میاشتو نه پس دلته وی نو بیا به درته امن نه وي. نو فسیحوا فی الارض دې مطلب دا نه دی د فسیحو د سیحو مطلب دا دی یعنی تاسو ته 4 میاشتې مکمل امن دی. مکمل یعنی که تاسو ګرځئ سیاحت ګرځېدلو ته وایي 4 میاشتې ښه آزاد وګرځئ راوګرځئ بالکل آزادانه طور تاسو ګرځېدی شئ، تاسو ته امن حاصل دی. وَاعْلَمُوا پوه شئ انکم غیر معجز الله چې بېشک تاسو نشئ کمزوری کولی الله لره. الله نشئ کمزوری کولی، دا اعلان د الله د طرف نه دی او الله قادر مطلق دی. وَأَنَّ اللَّهَ مُخْزِي الْكَافِرِينَ بېشک الله تبارک و تعالی رسوا کوونکی دی کافرانو لره. الله بم رسوا کی او الله د الله رسول عاجز کولی نشئ. نو فرمائی براءة من الله ورسوله اعلان د بیزاری دی د طرف د الله نه ورسوله او د رسول د الله نه الی الذین اغی کسانو ته عاهدتم من المشرکین چې تاسو ورسره وعده کړې ده د مشرکانو نه. فسیحوا فی الارض پس وګرځئ په ځمکه کې 4 اشهر 4 میاشتې. واعلموا پوه شئ انکم غیر معجز الله چې بېشکه تاسو نشئ کمزوری کولی نشئ عاجز کولی الله لره. وان الله مخزي الکافرین او بېشکه الله تبارک و تعالی چې دی اگر رسوا کوونکی دی کافرانو لره.